سلامونه درنو لیدونکو واحد الله زیاریم په دې هیله یم چې روغ او جوړ به وی. نن یو ځل بیا له یوې نوې موضوع سره پر لایف ان ایجوکیشن یوټیوب چینل باندې ستاسو په خدمت کې یم. کله مو له ګوګل د کتابونو د رښکته کولو یا ډاونلوډ هڅه کړې؟ که مو هڅه کړې وي حتما به یې د ستونزو تجربه هم لرئ، داسې چې اکثریت وخت به تاسو اړ یئ د ګوګل څخه د کتابونو د ښکته کولو لپاره پیسې ورکړئ. ډیری وختونه به مو د کتاب د مهموالي او همدارنګه د خپلې اړتیا له مخې د کتابونو لپاره پیسې هم ورکړي وي. نننۍ ویډیو کې پر یوې داسې طریقې درته غږیږم څو وکولی شئ بغیر له دې چې پیسې ورکړئ خپل د ضرورت او اړتیا وړ کتابونه له ګوګل څخه په مفت ډول خپل کمپیوټر ته ښکته کړئ. راځئ چې پیل کړو. درنو کتونکو ویډیو باندې پیل کوو. لار څه نه مخکې تاسو باید خپل کمپیوټر له انټرنیټ سره کنیکټ کړئ یا هم خپل موبایل له انټرنیټ سره کنیکټ کړئ. زه دغه کار خپل کمپیوټر کې کوم. کله چې تاسو کمپیوټر له انټرنیټ سره کنیکټ کړ، له هغې څخه وروسته هغه براوزر ته چې تاسو د انټرنیټ د استفادې لپاره کاروئ هغې ته راشئ. د مثال په طور باندې زه له اوپیرا براوزر څخه استفاده کوم. ممکن تاسو له کروم یا د دې سربیره نورو براوزرونو څخه استفاده وکړئ. دلته به تاسو راشئ، دغه د ګوګل په سرچ بار کې به ولیکئ چې لیبجن. زه دلته سرچ کوم. تاسو ګورئ ما دلته د لیبجن ټکی ولیکه او دغه د لیبجن لاندې په دې سره ماته یو لینک را خلاص شه د لیبجن په نامه باندې، چې لینک دی لیبجن ډاټ آی ایس. د دې لاندې لیکل شوی وای نو انفارمیشن از اویلیبل پر دې سپیچ. یعنی کله هم چې تاسو په ګوګل کې دغسې ټکي ګورئ نو تاسو فکر کوئ چې یو بیکاره یا په اصطلاح باندې یو نامهم لینک ستاسو مخې ته راغلی ده چې له هغې څخه هیڅ استفاده نه شئ کولی. یعنی کله هم دغسې ټکي چې تاسو ګورئ نو له دغه لینکونو څخه لرې کیږئ، یعنی هغې باندې کلیک نه کوئ او تاسو ته نامهم یا ناارزښته ښکاري. خو دغه د لیبجن لینک یا د دې لاندې دغه لیکل چې دي دا داسې نه ده. موږ راځو همدغه لیبجن باندې کلیک کوو. په دې سره به موږ ته دلته یوه وینډو خلاصه شي. په همدغه وینډو کې یا له همدغه خانې څخه چې تاسو ته ښکاري موږ کولی شو د خپلې خوښې او د خپلې اړتیا وړ کتابونه راښکته کړو. د مثال په طور باندې زه راځم دلته یو کتاب سرچ کوم په ګوګل کې. درنو لیدونکو تاسو ګورئ دلته ما یو کتاب سرچ کړ، سوشل میډیا کمپاین ستراتیجیز پر پبلک ریلیشنز اینڈ مارکیټینګ. زه دغه کتاب ګورم، ما ته ګوګل دغه کتاب پیدا کوي. راځم دغه لینک باندې کلیک کوم. تاسو ګورئ دغه کتاب زما لپاره پیدا شو او دغه کتاب ما ته دغه سایت وایي وایي که چیرته ته غواړې دغه کتاب ترلاسه کړې نو د دې لپاره ته باید پیسې ورکړې. مثال په طور باندې دلته 24 یورو لیکل شوي، همدارنګه 24 یورو 115 دیرش او د دې سربیره 24. یعنی زه دغه کتاب مفت نشم ترلاسه کولی له دې ځای څخه. د دې لپاره چې دغه کتاب زه مفت ترلاسه کړم نو زه له همغه وینډو څخه یا له همغه لیبجن څخه استفاده کوم چې تاسو ته مخکې ما وښیل. راځم سیمپل د دغه کتاب دغه نوم چې دا له دې ځای څخه کاپي کوم او بیرته ځم همغه وینډو ته کوم باندې چې موږ وختي کار وکړ. دغه د کتاب کوم عنوان چې ما کاپي کړ راځم دلته یې پیسټ کوم، دا سرچ کوم. دلته تاسو ګورئ لیدونکو دغه کتاب زما لپاره پیدا شو. دی لیکوال ده او دغه نوم د سوشل میډیا کمپاین ستراتیجیز پر پبلک ریلیشنز اینڈ مارکیټینګ. همدارنګه د دای پابلیشر د چا چې خپور کړی دا او 2000 کال کې خپور شوی او 226 ورکی دا، ژبه انګلیسی دا، 13 MB سایز لري او موږ ته پی ډی اف بڼه کې دغه کتاب ډاونلوډیږي. نو زه راځم دغه کتاب په دغه ټایټل باندې زه داسې کلیک کوم.
لاغې څخه وروسته بیرته دلته تاسو ګورئ، دغه ټایټل تاسو ته بیا لینک شوی ده، یعنی رنگ یې شین ده. نو بیرته په دې باندې له دې ځایه دغسې کلیک کوم، دلته به تاسو ته دغه کتاب په دغه بڼه کې رخلاص شي، یا دغه وینډو به تاسو ته خلاصه شي. او دلته تاسو ساده په دغه ګیټ باندې د صفحې په سر باندې چې لیکل شوي دې باندې کلیک وکړئ، په دې سره به تاسو ته د کتاب ډاونلوډ چې ده هغه به روان شي. یعنی ډیر ساده او ډیر اسانه به تاسو وکولای شئ چې دغه 2020-2020 کال کې خپور شوی کتاب چې سوشل میډیا کمپاین ستراتیجیز پر پبلک ریلیشن ان مارکیټینګ ده، ډاونلوډ کولای شئ. یعنی که هغلته تاسو له هغه سایټ ډاونلوډولی، تاسو به اوه څلوېښت ایرو کم از کم د هغې لپاره ورکولی. خو دلته موږ په ډیر ارزانه او ساده طریقه باندې ډیر کم وخت کې دغه کتاب موږ ډاونلوډ کړ. په همدې ډول تاسو د خپلې خوښې او د خپلې اړتیا له مخې هر کتاب چې غواړئ له ګوګل څخه ښکته کړئ، له همدغه لیبجن څخه استفاده کولی شئ او هغه کتاب ښکته کولی شئ. د توجه څخه مو ډیره مننه.